Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zeb sta soror sta zmargare para atraza. Eu ne khparawan za sta sara margare shum. Sta za para ze report tayarom. Pakhpal zindagi ban be report tayarom. Achita khatsanga zindagi tirom. Aw tum na da sa hadat sara mukham khim. No da report ra sara mukamal da sara pore gore. Che da cha khokh shu. Aga da das insanan ta shir kai. Che da khpal jwan na shukr di. الله پاک شکریہ ادا کئ او چې کوم دی دا ډیر لوی نعمت دی رپورٹ را سره سره پوری وګورئ هغه کسان چې شیرم کئ څوک چې د خپل ژوند نه نه شکرې کئ تاسو دا وګورئ کنه ما سره دا ورکوټ ما شو څومره زیات مهنت کوي زه دې سات چې کوم دی هغه په ژوند کې ډیر زیات خپای الله پاک روح پیدا کړی په څلور څنګه باندې ډیر دا تا پاک شکریا ادا کئ تا سره څومره زیات په تکلیف باندې باندې فکر واده نو په هر حال کې دا الله پاک نه شکریا ادا کول پکار دي بے شک چې کوم دی بیماری دا الله امر دی او روغ انسانان داسې په دنیا کې شته دي چې هغه په څلور څنګه باندې الله پاک صحتمند پیدا کړي څلور څنګه ونی او روغ ورکړي بیا دا الله پاک شکریا هغه نه ادا کول غواړي دا هغو خلکو نه الله پاک تاسو ډېره ډېره شکریا ادا کوئ ځکه چې هغه انسان چې کومه دی روغ پیدا کړی هغه ده پکار دي چې موږ اودس پر کوي الله پاک شکریا ادا کوي هر وخت الله پاک شکریا ادا کول پکار دي تا زما سره د ژوند په اړه باندې ټول لپټ وکتلو موږ لپاره هر کې شکریا ادا کول پکار دي اې د موږ په کور کې څلور مازورې خو بیا موږ چې کومه دی الله پاک شکریا ادا کوو په څو جامه باندې الله پاک شکریا ادا کوو دا سترګې چې کومه دی دا د الله یو نعمت دی دا خونه چې کومه دی دا د الله یو نعمت دی دا غوونه اوریدلم چې کومه ده دا یو الله پاک یو نعمت دی ان موږ چې تا الله پاک شکریا نه دا کوم دی موږ له خلنه ویرا کړی نو موږ چې راغان په دې دنیا کې پیدا کړی موږ بچا ته وی دي چې تما دې وګو ډوډۍ راوړه چې سترګې نه ویرا کړی موږ به د دنیا څنګه دې لري چې دا غوونه موږ له نه ویرا کړی موږ به دا اوریدلې په سم باندې موږ له پاره حال کې شکریا ادا کول پکار دي ما سره چې څوک چې کومه ده په دې ویډیوګانو کې مرسته کوي او ما چې کوم دی د ویډیوګانو له بوزي دا ماشومان تاسو ولیدل بس الله پاک دې دی او دا په قیامت پر ورځ باندې په جنت فردوس کې عیسی وکړي کې او الله پاک دې په ټوله نه بهترین بنګلې ورکړي کې اوس ما پر هڅه رضا ترکلې یو نه خبرونه پورې اجازه السلام علیکم.